دا د سورة البقرہ سور لسم نمبر روکو شو. وقالت اليهود یهود لیست النصارى چه ندی نصورا علا شیئن ایسوب پس شی بنده. وقالت النصارى او یی نصورا لیست اليهود چه ندی یهود ایسوب علا شیئن پا ایس شی بنده. وهم ودی چی دی یتلون الکتابا تلاوت کئی دی کتوبو کذالک دارنگے. قال الذین خبر اکڑی ویغ کسونے لا یعلمون چی دی علم نلرو مثل قولهم پا مثل دی خبر دی دیئے. فاللہ بے اللہ پاک چی دا یحکم فیصلہ کئی بینہم پا میوز دی دیشے یوم القیامت پورز دی قیامت فیما پا اخسشے کانو چی وی دیئے فیہ پکی میں خبر شے یختلفون چی اختلافی کو. ومن ازلم سیک دیر ظلم دا ممن دیکھ چانا منع چی منع کئی مساجد اللہ جمعتی دی اللہ نا ان یذکرا دی خبرنا چی ذکر کڑیشی فیہا پدغ جمعتی شی اسمو نوم دی اللہ وسعا او دی کوشش کئی فی خرابها پڑنگولی دی جمعتی شی اولائکا دا کسون چی دی ما کان لهم نشتا دو دی لرا ان یدخلوها چورگٹ شی دی جمعتی تا الا خائفین مگر پا ڈور سارا لهم دی پورا دی دیئے فی الدنیا پا دنیا شی خزیون بیزتی دو ولهم و دی پورا دی دیئے فی الاخرت پا آخرت شی عذاب عظیم عذاب لویدہ. وللہ المشرق و خاص اللہ پاک لرا مشرق طرف دا والمغرب و مغرب طرف دا فاینما بکیم طرف تا تو ولو چی تو ساڑئیے مخین اخبل فثم وجه اللہ بیخ طرف تا رزمانتیا دے اللہ پاک دو. ان اللہ بشک اللہ پاک چی دا واسعون علیم ورطا دا فضل دے دو خبر دا پا حق دوری دے فضل بندے. وقالو او یی دیئے وقالو اتخذ اللہ او یی دیئے چنی ولد اللہ پاک ولدن الود سبحانہو پوکی دو اللہ پاک لرا دا الود نیوللا. بل لہو بلکہ اللہ پاک لرا ما آسدی فی السماوات جی پاسمونی شدی والارض و آسدی جی پمزکی شدی کلن دا ٹول لہو اللہ پاک لرا قانتون عجزی کوین کی دی تبدوری کوین کی دی. بدیع السماوات والارض بے مادے پیدو کوین کا دے اسمونے و دمزکی دا. و ازا قضا وارکلا چی فیصلو کی اللہ پاک امرن دیو کورو فانما بصرف یقولو یی اخشیتا لہو اخشیتا کون چی موجود شا فیکونو بے موجود وی. وقال الذین وی آکسونو لا یعلمون چی دی علم نلری لولا یکلمون اللہ چی ویلے خبر نکی اللہ پاک دی میش سرا او تأتینا اولیا شرطگو کی میشتا آیتون یوا نقشا کذالک دارنگے. قال الذین ولی اے کسونے من قبلہم چی مخشپ دیئے نئی مثل قولہم پا مثل دے خبر دی دیئے تشابہت ہم رنگ دی قلوبہم زڑینا دی دیئے. قد بین الآیات پا تحقیق سرا میرا بیانو کو دے آیت اخپلے لقوم دے پورا دے دس قوم یو کنون چی دی یقین لاری. انا بشکا میرا چی ارسلنا کا ارمل رتو لرا بالحق پا حق سرا بشیرا و نذیرا زری در کوین کا تو ستا پا جنت سرا او ڈروین کا پا جانم سرا. ولا تسألو او تو سن پشتنا نشی کولا ان اصحاب الجحیم ولا تسألو او تو نا پشتنا نشی کول رسولا ان اصحاب الجحیم پا حق تی چشتنون دی جانم شے. ولن ترضا وہی چیرے نروزی کیجی عنک الیہود دی توزخ اے رسول یہود ولن نسوارا ون نسوارا حتی تردے حد پیرے تتبع چی تتبعو کے ملتہم دی دین دی دیئے. قلو یا رسولا
ان بشکا هدى الله هدایت د الله پاک چې دا هو الهدى خاص هدایت تا ولئن اتبعت او کچری بالفرض و تقدیر ته تبدوریو کې اهواهم د خوښت د یهود نسوارا بعد الذی ورست د اخشینا جاءکا چې روغی تو تا کما وحی من العلم د علم زخا مالک بوینی تولرا من الله د الله د طرف زخا من ولی اسک ملګرا ولا نصویر ونیم ددګرا الذین آکسونو آتیناهم الکتاب چې میرا ورکړه د دې ته کتاب یتلونه دی تلاوت کوي د کتاب حق تلاوته پلیک تلاوت د کتاب سرا اولئک دا کسون چې دی یؤمنون به دی ایمان لري په دې کتاب باندې ومن یکفر به وسیک چې کفر وکي په دې کتاب باندې فاولائک بدا کسون چې دی هم الخاسرون خاص دی په تیوان شي پریواتین کی دی